بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. د 9th بایولوژي نمبر کې خیر مونږ په بل ټاپک خبره کوو. ټاپک نوم دی لیولز اف بایولوژیکل ارګنایزیشن. د لیول اف بایولوژیکل ارګنایزیشن مطلب دا دی په دنیا کې چې مونږ ته کوم جاندار په نظر راځي، کې انسانان دي، کې بوټي دي، کې یا مختلف ځناور دي، لکه دیو د کوم لیولونو پاس شوي دي، د کوم سټیج نه پاس شوي دي، مطلب دیو یو کمپلیټ جاندار جوړ شوی دی. لکه زه تاسو له مثال درکوم، د هغې نه بعد به که غیر تاسو په دې پوه شئ. لکه پر سپوز زموږ سره یوه خښته ده یا یو بلاک دی، صحیح ده. داسې چې ډېر شی بلاکونه راجمع شي، نو ډېر شی بلاکونه به زموږ سره څه شی جوړ کړي، دا به دیوال جوړ کړي. او داسې بیا دا ډېر شی دیوالونه چې راجمع شي، نو هغه به یو کمره جوړ کړي که نه. لکه سپوز زموږ سره کمره جوړه شوه، او بیا چې داسې ډېر شی کمرې راجمع شي، نو هغه به یو غټ بلډینګ جوړ کړي، یو غټ کور به جوړ کړي. او بیا چې ډېر شی کورونه راجمع شي، نو هغه به یو محله جوړوي. او بیا چې ډېر شی محلې راجمع شي، نو هغه به یو ښار جوړوي. او بیا چې ډېر شی ښارونه راجمع شي، نو هغه به یو پرامید صوبه به جوړوي. او بیا چې ډېر شی صوبې راجمع شي، هغه به یو ملک جوړوي، یو کنټري به جوړوي. کلیر ده. دغه شان چې په دنیا کې څومره جاندار دي، دا جانداران مختلف لیولونه پاس کېږي او دوی به مطلب یو کمپلیټ ارګانیزم جوړوي. ښه، دا خو زموږ سره د لیول او بایولوژیکل ارګنایزیشن ما تاسو له عام مثالونه درکړو. اوس دلته کې دا بایولوژیکل ارګنایزیشن دی. بایولوژیکل مطلب ژوندي شي ته اشاره ده. ارګنایزیشن مطلب دا دی چې ارګنایز دا جاندار جوړ څنګه دی. ښه، نو تاسو ته خو دا پته ده چې زموږ سره څومره لیوینګ تھنګ دي یا مطلب جاندار دي. نو دا جاندار زموږ سره څه شی دی؟ دا میټر دی. کلیر. میټر زموږ سره د کیمسټري ټاپک دی. او میټر زموږ سره څه شی؟ میټر هر هغه شی چې هغه مطلب وزن لري او مطلب زګی نسی، دې ته به موږ میټر وایو که نه. اوس جاندار څه شی دی؟ مطلب ته یو انسان په تله کې کېنوه او یا داسې څاروی یا مطلب مختلف ځناور یا بوټي، نو دوی ټول په دې تله کې چې ته کې مختلف هلته کاڼي وسږدي، دوی به وزن لري که نه، دوی ټیک ټاک وزن وي او زګی هم نسی. موږ مطلب څومره جاندار شي، دوی زګی هم نسی او دوی وزن هم لري، نو دا میټر شو که نه. تاسو ته پته میټر بیا زموږ سره د دې سمالسټ یونټ څوک دی؟ هغه ایټم دی. موږ دلته په ډیټیل باندې د کیمسټري یا د دې میټر په باره کې خبرې نه کوو، خو صرف موږ بایولوژیکل ارګنایزیشن نه راځو چې یو جاندار اصل کې بیسیک د څه نه جوړ شوی دی، دا څنګه جوړ دی، په دغه خبره کوم. ما تاسو ته ولې ویل چې څومره لیوینګ تھنګ دي. لیوینګ تھنګ زموږ څه شی دی؟ هغه ما تاسو ته ویل دا میټر دی. او میټر څه ته وایي؟ هغه ما تاسو ته ویل چې وزن لري او زګی نسی. د میټر بیا د ټون ورکوټي بنیادي یونټ څوک دی؟ ایټم. نو دا ایټم بیا مزید د چا نه جوړ دی؟ دا خبره مو تاسو ته په کیمسټري کې په منهنګ کې ویلي. په ایټم زموږ سره د سب اټامیک پارټیکل نه جوړ دی. سب اټامیک پارټیکل اینډ ایټم. ګوره د جاندارو چې کوم اولنی لیول دی، کله چې جاندار سټارټ اخلي او جاندار جوړیږي، نو د هغې اولنی لیول زموږ سره څه شی دی؟ سب اټامیک پارټیکل اینډ ایټم. سب اټامیک پارټیکل څه شی دی؟ لکه سپوز زموږ سره یو ایټم دی او د ایټم دا نیوکلیس دی، په نیوکلیس کې پروټون او نیوټران دي که نه، او دا شیلز دي زموږ سره. په شیل کې بیا زموږ سره څه شی؟ الکتران ګرځي. نو ګوره دا پروټون، دا نیوټران او دا په دې شیلونو کې دا الکتران، دا زموږ سره دي سب اټامیک پارټیکل دي. دا سب اټامیک پارټیکل مطلب دا پروټون، نیوټران، الکتران دا راجمع شو، تعالی کمپلیټ دا څه شی دی؟ دا یو ایټم دی. دا ایټم یې تعالی جوړ کړو. کلیر. نو موږ خو اولنی لیول وایو چې جاندار زموږ سره څه نه جوړ دی؟ د دې بنیاد څه نه ایښودی شوی دی؟ د پروټون، نیوټران، الکتران نه. ګوره موږ په حقیقت کې پروټون، نیوټران، الکتران چې څومره بوټي، څومره ځناور، څومره په دې یونیورس کې چې میټر نومې شی دی چې هغه وزن لري او زګی نسی، دا هغو بنیاد د څه نه ایښودی شوی دی؟ د پروټون، نیوټران او د الکتران نه. نو ستا اولنی لیول وشو. اولنی لیول څه دی؟ سب اټامیک پارټیکل. سب اټامیک پارټیکل تاسو وپېژنو، پروټون، نیوټران او په شیلونو کې الکتران. او ایټم خو دغه دی که نه، کله چې پروټون او نیوټران راجمع شي، دوی به څه جوړوي؟ دوی به زموږ سره ایټم جوړوي. نو دیس از د فرست لیول اف بایولوژیکل ارګنایزیشن. خیر دین علاوه اوس دا خبره یاد ساتئ زموږ سره چې څومره دا زموږ دنیا دی یا یونیورس دی، په دې کې 118 ایلیمنټ دي. 118 ایلیمنټ کې زموږ سره 92 ایلیمنټس چې کوم دي هغه زموږ سره نیچرل دي او د باقي 26 زموږ سره ارټیفیشل دي. نو په دې 92 ایلیمنټ کې ګوره ایلیمنټ څه شی دی؟ مطلب چې یو شان ډېر شی اټمونه راجمع شي، هغه به څه جوړوي؟ هغه به ایلیمنټ جوړوي. لکه فرض کړه دا زموږ سره ایټم دی، داسې چې ډېر شی اټمونه راجمع شي، هغه به ایلیمنټ جوړوي. زموږ سره 118 ایلیمنټس دي، په 118 کې 92 ایلیمنټ دي. نو په دې 92 قدرتي ایلیمنټ کې زموږ سره 16 داسې ایلیمنټ دي، 16 چې هغې نه جاندار جوړ دی، د هغه نه لیوینګ ارګانیزم جوړ دی. نو اوس دا میان ساتئ، د هغې نومونه لږ یاد وساتئ. په هغه کې زموږ سره یو اکسیجن دی، کاربن دی، هایډروجن دی، نایټروجن، کیلشیم او فاسفورس. دې طرف باندې چې ما کومه د ایلیمنټس ویل، دا ایلیمنټس زموږ د جاندار په جسم کې ډېر زیات یوز شوي دي.
مطلب 99% دا زموږ په جسم کې استعمال شوي دي. ها په دې 16 کې 10 دا چې دا شو او 10 دا دي کنه دا 1% استعمال شوي دي لکه پوټاشیم، سلفر، کلورین، سوډیم، میګنیشیم، آیرن، کافر، منګنیز، زنک، آیوډین. دا ډیر زیات په کم مقدار کې زموږ په جسم کې استعمالیږي. نو داسې دا ایلیمنټس دي دا 16 ایلیمنټس دي. د دې 16 ایلیمنټس په خپل اټمونه دا کنه نو د دې اټمونه به بیا سب اټامیک پارټیکلز دي کنه. بهرحال زموږ بنیادی او اولنې لیول د جاندار سره سب اټامیک پارټیکل او اټم. ښه جناب اوس اټم باندې خو موږ پوه شو. د اټم نه بعد اوس چې ګوره مختلف اټمونه راجمع شي یا یو شان اټمونه یا ډیفرنٹ اټمونه راجمع شي نو هغه به څه جوړوي هغه موږ ته پته چې مالیکیول به جوړوي. د دویم لیول پسې زموږ د مالیکیول اینډ کمپاوند. نو ګوره لکه سپوز دلته کې زموږ سره دا یو اکسیجن دی ټیک ده او دا هایدروجن دی او بل هایدروجن دا دی صحیح ده. نو یو اټم د هایدروجن دی بل اټم د هایدروجن دی او بل اټم د اکسیجن دی. دوی موږ له څه شی جوړ کړو H2O. دا یو مالیکیول دی که نه. نو زموږ په جسم کې ټول نه زیات اوبه دي. بهرحال اوبه هم یو بایولوژیکل مالیکیول دی زموږ په جسم کې دننه شته دی. ها د مالیکیولو په خبره خو موږ پوه شو لکه مالیکیول ډیفرنس زموږ څه کېدی شي H2O، اماینو اسید، کاربوهایډریټ، فیټس ټیک ده او نیوکلیک اسید دا ډیفرنٹ مالیکیول دي. نو اوس دا خبره یاد ساتئ چې زموږ سپوز ډیفرنٹ دا مالیکیول راجمع کېږي او دا به موږ له یو څیز جوړوي چې هغې ته موږ څه شی وایو ارګنیل به ورته وایو. ارګنیل تاسو ته پته لکه زه به دلته دا خلیه ولیکم لکه دا فرض کړئ دا خلیه ده دا پکې نیوکلیس دی ټیک ده دا پکې دنده دا کروموسوم وغیره دي او دلته په دې سایټوپلازم کې ډیفرنٹ ارګنیل پراته دي. نو اوس مالیکیول به راجمع کېږي ډیفرنٹ مالیکیول به راجمع کېږي او موږ له به څه شی جوړوي یو ارګنیل به جوړوي. لکه زه به تاسو ته مثال درکړم د مایټوکانډریا. دا مایټوکانډریا ده. مایټوکانډریا مطلب زموږ سره د یو ارګنیل دی. داسې خو ډېر شي ارګنیل خو زه تاسو ته مایټوکانډریا مثال درکړم چې دا ارګنیل زموږ مطلب اوبو په کې استعمال شوي د اوبو مالیکیول په کې استعمال شوي پیټس په کې استعمال شوي د پیټس مالیکیول د پروټین او داسې د کاربوهایډریټ وغیره مطلب ډیفرنٹ مالیکیول راجمع شو او موږ له کمپلیټ یو ارګنیل جوړ شو. ښه داسې لکه دا مایټوکانډریا یو ارګنیل دی داسې پکې انډوپلازمیک ریټیکولم، ګالجي باډي، رایبوسوم ډېر شي مختلف ارګنیل دي که نه. موږ صرف د مایټوکانډریا خبره په ډیټیل وکړه. نو داسې ډېر شي ارګنیل چې بیا کله راجمع شي لکه هغه به بیا موږ له خلیه جوړوي. نو څلورم لیول زموږ څه څوک دی سیل. نو ډېر شي ارګنیل چې کله راجمع شي لکه فرض کړئ زموږ څه خلیه ده نو په دې خلیه کې دا مایټوکانډریا دا پکې بل ارګنیل دی دا پکې بل دی داسې دا بل دی ټیک ده. ډېر شي ډیفرنٹ ارګنیل راجمع شو هغه موږ څه جوړ کړو هغه موږ یو کمپلیټ خلیه جوړه کړه. نو څلورم لیول پکې هم وشو مطلب ډېر شي ارګنیل راجمع شي هغه موږ څه جوړ کړي سیل به جوړ کړي. بیا به زموږ څه پنځم لیول دی ټیشو. د ټیشو مطلب دا دی چې اوس په ډېر شي یو شان خلیې راجمع شي لکه دا یوه خلیه ده دا بله خلیه ډېر شي یو شان خلیې به راجمع شي. دې یو شان خلیو کې دا کم ګروپ جوړ کړو دې ته موږ څه شی وایو دې ته موږ ټیشو وایو. کلیر ډېر شی یو شان د سیم خلیې راجمع شي دوی چې کومه ګروپ جوړ کړي دې ته موږ څه شی وایو ټیشو ورته وایو. اوس دلته کې خبره د لیول نمبر چې ده ارګن لیول ټیک ده. نو اوس په ډېر شي ټیشو راجمع شي مطلب فرض کا دا زموږ یو ټیشو دی وړو د سیم خلیو جوړ او دا چېرته فرض که بل ټیشو دی د یو شان خلیو نه جوړ دی او سپوز دا زموږ سره بل ټیشو دی د یو شان خلیو نه جوړ دی. نو دې ټیشو به ځان نه کاري دې ټیشو به ځان نه کاري د دې ټیشو به ځان نه کاري دوی به زموږ سره یو کمپلیټ څه جوړ کړي ارګن به جوړ کړي. اوس ارګن تاسو پېژنئ پوزه یو ځان له ارګن دی غوږ ځان له ارګن دی ژبه ځان له ارګن دی په دې کې زموږ سره مختلف ټیشو استعمال شوي دي. کلیر ده. نو د ارګن خبره هم ختم شوه چې دې کې به مطلب ډیفرنٹ ټیشو راجمع شي او دا به موږ یو کمپلیټ ارګن به جوړ کړي. ښه ارګن مو شو. اوس په داسې چل کېږي چې اوس په ډیفرنٹ ارګن راجمع شي او هغه به موږ له یو سیسټم به جوړوي صحیح ده. نو زه به دلته تاسو له مثال درکړم د ډایجسټیو سیسټم لکه فرض کړئ په ډایجسټیو سیسټم کې زموږ سره دلته کې دا خوله ده دا پکې ژبه ده او دا پکې زموږ څه دي دا پکې غاښونه دي صحیح ده. داسې پسې دا بیا ښکاره زموږ سره اسوفیګس دی دا ټیک ده دلته پیرنګس بیا اسوفیګس او د اسوفیګس نه بعد بیا زموږ سره دا څوک دی دا سټمک دی. سټمک پسې بیا زموږ سره بل ارګن سمال انټسټاین دی او د سمال انټسټاین نه بیا زموږ سره اخوا شروع کېږي لارج انټسټاین. نو ګوره خوله یو قسم ارګن او خوله کې مطلب بیا دغه درې قسمه ارګن دي. اسوفیګس بل ارګن دی معده بل ارګن دی او ورکوټي کولمو ځان ارګن دی غوټه کولمو ځان ارګن دی. د ټوټل ارګن راجمع شو دوی موږ له څه شي جوړ کړو دوی موږ له ارګن سیستم جوړ کړو مطلب یو سیستم یې جوړ کړو. دا خو شو ارګن سیستم. او اتم نمبر لیول په زموږ سره دی ارګینزم. اوس ګوره
لکه فرض کړه دا یو سیستم دی، ډایجسټیو سیستم، داسې ریسپیریټري سیستم، داسې ریپروډکټیو سیستم، داسې سرکولیټري سیستم، ډېر سیستم دي زموږ په ژوند کې. دا ټول سیستم چې راجم شو دی په شریک موږ له کمپلیټ ارګانیزم جوړ کړي. ارګانیزم مطلب کمپلیټ جاندار په جوړ کړي. کلیر څه چل به وشي؟ ډېر شی ارګان سیستم یې مراجعه شي. لکه یو ارګان سیستم او ډیټیل وایو، ډایجسټ سیستم، د هاضمې سیستم، د دې علاوه نور سیستم هم دي کنه. دا ټوټل سیستم یې مطلب چې راجم شي دی مطلب یو ځای کار کوي یو جسم کې، نو دا موږ له کمپلیټ ارګانیزم جوړ کړي. دا زموږ سره د بایولوژیکل ارګنایزیشن د کمپلیټ جاندار پورې چې کوم لیول هغه موږ ویلې. دوباره ورته وګورئ لکه فرض کړه یو جاندار کمپلیټ څنګه جوړیږي. هغه ما تاسو ته اول ویل چې هغه اولنی لیول زموږ د سب اټامیک پارټیکل دی. سب اټامیک پارټیکل مطلب دا دی الکترون او پروټون او نیوټرون. ټیک ده، دغه الکترون پروټون نیوټرون جمع شي هغه څه شی جوړ کړي؟ هغه به اټم جوړ کړي. بیا مختلف یا یو شان اټمونه راجم شي هغه څه شی جوړ کړي؟ مالیکول یا کمپاوند به جوړي. بیا مالیکول او کمپاوند مطلب د کې راجم شي دی به موږ څه شی جوړ کړي؟ ارګانیلز به جوړ کړي. بیا ډیر شي مختلف ارګانیلز دي هغه به موږ سره سیل جوړ کړي، خلیه. بیا د خلیې ډیر شي یو شان خلیه به راجم شي هغه موږ سره ټیشو جوړ کړي. او بیا ډیر شي ډیفرنٹ ټیشو به راجم شي هغه به موږ له ارګان جوړي. او بیا ډیفرنٹ ارګانز به راجم شي هغه به موږ له ارګان سیستم جوړي. لکه سیستم چې کوم دی دا ډایجسټ سیستم ماته واستوي. بیا ډیر شي ارګان سیستم مراجعه شي هغه به موږ له کمپلیټ جاندار جوړي ارګانیزم. هر دینه بعد بیا دلته پکې موږ اوس د جاندار نه مخکې لګزو چې ډیر شي یو شان جاندار راجم شي نو هغه به څه جوړي. کلیر موږ ټوټل په دنیا کې د بایولوژیکل ارګنایزیشن ټوټل په دنیا کې وایو. نو اوس ګورئ دلته چې کوم ارګانیزم جوړ شوی دی یو جاندار دی، ټیک ده. نو دا د سیم یو شان ارګانیزم چې کوم راجم شي ډیر شي یو شان جاندار. لکه زه به تاسو ته لکه فرض کې انسانان په یو خاص ځای کې ډیر شي یو شان انسانان راجم شوي دي او داسې دا ګڼه جوړه کړل. نو یو شان لکه انسانان دي ټول کنه، بل اوس څوک نشته. نو دې ګروپ ته د انسانانو موږ څه وایو؟ یا د سیم ارګانیزم ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ پاپولیشن وایو. ارګانیزم جوړ شو، بیا یو شان ډیر شي ارګانیزم یو ګروپ جوړ کړو، دغه ګروپ ته موږ پاپولیشن وایو. ټیک ده. بیا په پاپولیشن پسې بیا زموږ سره کمیونټي ده. کمیونټي ډېره اسانه خبره ده، لکه دا اوس انسانانو آبادي ده، په دې خوا کې اوس زه بله مطلب د غواګانو ډېر شی غواګانې دي، ټیک ده، ډېر شی کاوز دي او پلس ډېر شی ګړي، ټیک ده. او د پلس زه به دلته ولیکم چې مطلب ډېر شی د مڼو بوټي مڼې، کلیر. او داسې بل پاپولیشن به زه ولیکم د مالټو. د مالټو نه علاوه داسې موږ به سپېدو بوټي ولیکل. ما مطلب پوهېږې که نه، د یو پاپولیشن دی، دا د غواګانو بل پاپولیشن دی، دا بل پاپولیشن دی، او دا بل دی، او دا بل دی. داسې دا ډېر شي ډیفرنٹ پاپولیشن چې راجمع شو دي به زموږ سره څه شی جوړوي؟ دې ګروپ ته موږ وایو کمیونټي. په کمیونټي پسې بعد بیا زموږ سره دی ایکوسیسټم. ګوره دا کوم کمیونټي چې په دې سپیسیفیک ایریا کې اوسېږي، کوم جاندار اوسېږي، د دې جاندارو د دې نان لیوینګ تھنګ د دې نان لیوینګ انوایرمنټ سره تعلق شته که نه. لکه دلته کې به زموږ سره ایري هوای او دلته کې سویل خاوره، واټر اوبه، د دې لیوینګ تھنګ ډیفرنٹ پاپولیشن یا د دې کمیونټي د دې نان لیوینګ تھنګ سره چې کوم تعلق دی، کوم ریلیشنشپ دی، دغې ته موږ ایکوسیسټم وایو. یو خاص ایریا کې چې بیا ډېر شی لکه فرض کړه دا زموږ سره یو ایکوسیسټم دی، داسې به زموږ سره فرض کړه بل ایکوسیسټم وي پلس داسې بل ایکوسیسټم پلس داسې بل ایکوسیسټم. دا به زموږ څه شی جوړوي؟ بایوسفیر. لکه فرض زموږ دا دنیا ده، په دې دنیا کې چې په کوم ځای کې ژوند پاسبل دی دغه ځای ته موږ بایوسفیر وایو. نو دلته کې بیا د بایوسفیر زموږ سره مزید بیا موږ په درې حصو کې تقسیمو. لکه فرض کړه دا زموږ سره خاوره ده، ټیک شوه، دا او بل دا زموږ سره اوبه دي، دا علاقه د اوبو شوه، ټیک ده، دا اوبه شوې. او دې نه بهر دا زموږ سره هوا ده. نو ګوره د بایوسفیر مطلب دا دی چې دا زموږ سره ټوټل زموږ ارت دی، ټوله دنیا ده. په دې دنیا کې چې کومه ایکوسیسټم ده صحیح ده چې چاته ژوند پاسبل دی هغې ته موږ بایوسفیر وایو. دا زموږ سره نننی ټاپک شو لیولز اف بایولوژیکل ارګنایزیشن. د دې ځای پورې ما تاسو دوباره پوه کړئ. خو دې پاپولیشن ته وګورئ چې مطلب د یو شان سیم سپیشیز ډېر شي ارګانیزم راجمع شي، لکه مطلب انسانان ډېر شي په یو ځای کېږي، هغې ته موږ څه وایو؟ پاپولیشن. بیا کمیونټي څه ته وایي؟ چې ډېر شي مختلف پاپولیشن راجمع شي هغې ته موږ کمیونټي وایو. بیا ایکوسیسټم. د ایکوسیسټم مطلب دا دی چې د دې ډیفرنٹ پاپولیشن په دې ماحول کې د دې نان لیوینګ ماحول سره مطلب خاوره ده، اوبه دي، هوا ده، د دې سره څه تعلق وي که نه، دغې ته موږ څه وایو؟ ایکوسیسټم. او بایوسفیر دا دی چې په دې ارت کې په کوم ځای کې ډیفرنٹ مختلف کوم ایکوسیسټم دي، چېرته چې ژوند پاسبل دی، چېرته چې یو لیوینګ تھنګ ژوند تېرېدی شي،
this is called biosphere. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله دینه بعد که خیری بل ټاپک باندې به خبره کوم. thank you. الله حافظ.